بسم الله الرحمن الرحیم. اقسام اعراب مستثنا. د مستثنا تعریف چې دینو دا بیان شو. دا غین بعد د مستثنا دو قسمونه متصل او منفصل بیان شو، او بیا د مستثنا منه د ذکر او د عدم ذکر په اعتبار سره دو قسمونه مفرغ او غیر مفرغ بیان شو، او بیا دا ذکر شو چې په کوم کلام کې مستثنا راغلی وي نو هغه په دو قسمه دي، موجب او غیر موجب. دا څومره وضاحتونه چې وشو نو دا دې لپاره وشو چې دا د مستثنا چې کوم اعراب دی د دې مختلف قسمونه دي، او په هغه مختلفو قسمونو کې د دې استعمال کیږي د متصل او د منفصل، د موجب او د غیر موجب. نو په دې وجه باندې دا اعراب مستثنا د اقسام د بیانولو نه مخکې مصنف رحمه الله مونږ ته دغه سیزونو وضاحت کو چې استثناء په کلام موجب کی وی، په کلام غیر موجب کی وی، استثناء متصل لازی منفصل لازی، او عمدغه شانتی مفرغ او غیر مفرغ رازی. اوس مصنف رحمه الله د اعراب مستثناء اقسام بیانی. پدې کې مصنف رحمه الله یو ټیبل جوړ کړی دی، په هغه کې لومبي کالم چې دی نو آی کې نمبر دی، په دویم کالم کې قاعده ده، او په دریم کالم کې مثال دی. نمبر 1 قاعده ده اگر مستثنا متصل الا کے بعد کلام موجب میں واقع ہو تو مستثنا ہمیشہ منصوب ہوتا ہے. مستثنا متصل د متصل معنی مخ کی ذکر شوا چې مستثنا د استثناء نه مخ کی په مستثنا منه کې داخل وي، د الا نه بعد راغلی. دا دویم شرط دی. یو خدا چې مستثنا متصل وي، دا لومبی شرط دی. دویم پکې دا شرط دی چې د الا نه بعد راغلی، یعنی پا حروف استثناء کی الا ذکر شوی، باقی نا. پا کلام موجب کی راغلی وی، دا دریم شرط تی. کلام موجب اغیتا وی چه پا اغی کی نفی نہیں استفهام نوی. نو پا کم مستثنا کی جدا دریوان شرطون موجود شی تو مستثنا ہمیشہ منصوب ہوتا ہے. دغ مستثنا با ہمیشہ دا پار منصوب بھی. مثال دی جاءنی القوم الا زیدن، پدی دے کہ دا زیدن مستثنا دی، او متصل پدی وجہ دی چې د دې الا حرف استثناء دراتلون مخ کې دا زید پدی قوم کې داخلو، او الا نه بعد راغلی دی. دا پکې دویم شرط موجود شو، او دریم شرط دا دی چې دا کلام موجب دی، نه پکې نفی شتا، نه پکې نهی شتا، نه پکې استفهام شتا. پدی وجہ باندې همیشه د پاره دا مستثنا و منصوبی زیدن په فتحی د دال سره ویل کیږي منصوب. دویم نمبر اگر کلام غیر موجب میں مستثنا کو مستثنا منہ پر مقدم کرے تو منصوب پڑھتے ہیں. مستثنا راغلی دا په کلام غیر موجب کی. کلام غیر موجب هغه ته وی چې پاره کې یا نفی وی، یا پکې نهی وی، یا پکې استفهام راغلی. نو یو شرط پکې دا دی چې مستثنا په کلام غیر موجب کی وی، او دویم شرط پکې دا دی چې مستثنا کو مستثنا منه پر مقدم کری.
مستثنا چې دی په مستثنا منه باندې مقدم کړی شي تو منصوب پڑھتے ہیں پدی وقت کی دا منصوب لستلی شي لکه ما جاءنی الا زیدن احد پدی دا کی ما جاء چدی دا نفی دا ماضی منفی دا او دا دی نفی دا وجنا دا کلام غیر موجب گرزید نلنبی شرط پاکی موجود شو چی دا کلام غیر موجب دی او دا زیدن مستثنا دی و احدن مستثنا منہو دی نو دویم شرط موجود شو مستثنا مقدم دی پا مستثنا منہو نو دا دوال شرطونه چې موجود شنو اوس حکم پیدا دی چې منصوب پڑھتے ہیں دا مستثنا و منصوب لستلی کیږي زیدن په فتحې د دال سره دریم نمبر قاعده دا چې مستثنا منقطع ہمیشہ منصوب ہوتا ہے پدې قاعده کې یو شرط دی چې مستثنا منقطع وي منقطع دا مطلب دی چې د حرف استثناء دراتلو نه مخکې هم دا مستثنا په مستثنا منه کې داخلو نوي لکه سجد الملائکه الا ابلیس پدې ځای کې دا ابلیس چې دی مستثنا ده او الملائکه مستثنا منه ده او ابلیس د حرف استثناء الا دراتلو نه مخکې هم د فرشتو په ډله کې داخل نو بلکې خارج و د اغینا نو دا ابلیس مستثنا منقطع ده په دې وجه حکم ادا دی چې منصوب به ویل کېږي ابلیسا سلورم نمبر قاعده دا بعد خلا اور عدا کی مستثنا اکثر علماء کے نزدیک منصوب ہوتا ہے دا خلا اور دا عدا نباد مستثنا دا اکثر علماء پر نسبان دی منصوب بھی لکه جاءن القوم خلا زیدن پدې ده کې زیدن مستثنا دا خلا نباد راغلی نو دا مستثنا و منصوب بھی ما عدا کے بعد مستثنا ہمیشہ منصوب ہوتا ہے او ما عدا چی دین دا دین بعد مستثنا دا ہمیشہ دا پارا منصوب بھی لکا جاءن القوم ما عدا زیدن شپږم نمبر قاعده دا شپږم نمبر قاعده چې دا په دوه جزونو کې تقسیم دی یو الف جز دی بل با جز دی نو پدې کې الف جز کې وایي چې جو مستثنا بعد الا کے کلام غیر موجب میں واقع ہو اور اس کا مستثنا منہ بھی مذکور ہو تو اس میں دو صورتیں جائز ہیں ایک تو یہ کہ بطور استثناء منصوب ہوتا ہے کما مستثنا چې د الا نه بعد راغلی وي دا یو شرط دی په کلام غیر موجب کې راغلی وي دا دویم شرط دی او مستثنا منه یې مذکور یعنی مستثنا غیر مفرغ دا پکې دریم شرط دی نو کوم ځای کې چې دا درې شرطونه موجود شي چې مستثنا د الا نه بعد راغلی وي په کلام غیر موجب کې راغلی وي او مستثنا منه مذکور وي نو په دغه ځای کې دوه صورتونه جایز دي یو خدا چې په تور د استثناء دغه مستثنا منصوب ویل شي لکه ما جاءنی احد الا زیدن په دې ځای کې مستثنا دا الا نه بعد راغلی دا زیدن دا الا نه بعد دی او کلام غیر موجب دی ما جاء چی دی نو دا منفی دا ماضی منفی دا او نفی چی پکم کلام کی نو دا غیر موجب دی او مستثنا منہو مذکور دی احد مستثنا منہو دی نو پا دی که دو صورتون جائز دی پا دی الف جز کی دی چی یو صورت دا دی چی پتور دا استثناء یعنی تو مستثنا ہوئے او بیا د مستثنا د غنلو نه بعد منصوب ہوئے زیدن په فتحې د دال سره
दूसरे ये कि अपने माक़बल का बदल होता है। और द्वैम सूरत पर के दादी چې دا د خپل माक़बल न बदल शी। बदल से मतलब दी यानी जो इराब इल्ला के पहले इसम का होता है वही इल्ला के बाद का। द इल्ला न मख के चिकम इसम दी नो द आगे चिकम इराब दे हम आगा इराब चे दी नो आगा पा मुस्तस्ना बांधे हम उवेली शी। लका मा जाअनी अहदुन इल्ला ज़ैदुन पदे ځای کې زیدون چې دی د الا نه بعد راغلی دی په کلام غیر موجب کې او مستثنا منه مذکور دی نو پدې کې یو صورت الف جز هغه ویل شو به جز په کې دا دی چې دا مستثنا چې دا نو د دې اعراب د هغه مستثنا منه د اعراب په شان ویل شي نو احدن کې په دال ضمه ده نو زیدون کې هم په دال ضمه ویل شو دیتا بدل وی اوم نمبر صورت دادی اگر مستثنا مفرغ ہو کہ مستثنا مفرغ ہوئی اور کلام غیر موجب میں واقع ہو اور دویم شرط دادی چپا کلام غیر موجب کی تو اللہ کے مستثنا کا اعراب عامل کے مطابق ہوتا ہے نبیابا دا اللہ دا مستثنا اعراب دا عامل مطابقی مستثنا مفرغ دا یعنی مستثنا منہو ذکر ندی کلام غیر موجب دی یا پک نفی دا یا پک نہی دا یا پک استفهام دی نو دا الا نه بعد چې دا کوم مستثنا دا نو د دې اعراب د عامل مطابقی دا عامل مطابق داسي چې کوم مستثنا منه مذکور وا او هغه ته کوم اعراب ملاویده د عامل په وجن هم هغه اعراب با مستثنا ته ملاویږي ځکه مستثنا منه ذکر نه ده لکه ما جاءنی الا زیدون پدې ځای کې مستثنا مفرغ د زیدون چې دی دا مستثنا ده لیکن د الا نه مخکې مستثنا منه ذکر نه ده پدې وجه دې ته مفرغ وي او ما جاء چدی دا ماضی منفی دا نو دا نفی دا وجن دا کلام غیر موجب دی او دا الا نه بعد زیدون راغلی دی نو دیتا با منگا رفع ورکو دا جاء فعل دا وجن او فعل چدی نو فاعل تا رفع ورکی ما رأیتو الا زیدن بدیزه که رأیتو چدی نو دا اعراب ورکی زیدن تا دا نصب ذکر رأیتو فعل با فاعل لی نو دا مفعول بهی غواری نو زیدن دا مفعول بهی که دو پا وجہ منصوب ویلی کی او ما مررتو الا بزیدن پا دیزه که زید دا با حرف جر دا وجہ مجرور ویلی کی یعنی پا ما جاءنی الا زیدن که ما جاء عامل دا رفع دی نو زیدن مرفوع ویلی کی پا ضمه سرا او پا ما رأیتو الا زیدن که ما رأیتو عامل دا نصب دی نو زیدن پا فتحی دا دال سر منصوب بیلی کی او پا ما مررتو الا بزیدن که با حرف جر چه دی نو عامل دا جر دی نو پا دی وجه زیدن مجرور بیلی کی مستثنا بعد لفظ غیرہ سوا سوا حاشا کے واقع ہو تو مستثنا کو مجرور پڑھتے ہیں اتم نمبر قیدہ دادا چه مستثنا دا غیرون بعد راغلی یا د سوان بعد راغلی یا د سوا ان بعد راغلی یا د حاشان بعد راغلی نو مستثنا و مجرور ویلی کیږي لکه جاء ان القوم غیر زیدن پدې ځای کې زیدن مجرور دی په کسره د دال سره سوا زیدن یعنی جاء ان القوم سوا زیدن مجرور ویلی کیږي زید او جاءن القوم سوا زید او جاءن القوم حاشا زیدن په دې ټولو مثالونو کې زیدن په کسره د دال سره مجرور ویل کیږي